سیول ڈیفنس باندې چې دې ټیم کوم ذمہ داری راغلی دا په دې کرونا کرایسس کې هغه ډیره غټه ده او یو خو تاسو چې کوم روټین ډیوټیانې وي تاسو به کولې سیول انتظامی سره هغه به تاسو رواني چې څونه 600 رضاکار دي دلته د سیول ډیفنس دې نه علاوه د کرونا حوالے سره دوه اهم ذمہ داری دي په تاسو باندې څنګه چې تاسو ته پته ده چې د دې بیماری احتیاطي تدابیر کې ټولو کې غټه خبره چې کوم ده هغه خلکو کې دا شعور بیدارول دي چې تاسو به سوشل ډیسټنسنګ کوئ تاسو به لاسونه نه ملاوئ غاړې به نه ورکوئ غم خادې به نه کوئ غیر ضروري حرکت به نه کوئ په هغه کې لارو کوڅو کې جمګډې به نه جوړوئ په دې باندې اوس هم چې تاسو ورشئ خپلو کلو ته تاسو لیدلی دي چې خلک هغه شان عمل نه کوي چې تعلیم یافته خلک دی په کارونو کې دی لږ میډیا سوشل میډیا سره کنیکټیویټی دی کې هغه ششته خو نشته نورو کې خو خدای مکه دا دومره خطرناک یو پینډمیک دی دا تاسو لیدل چې یورپ او امریکا ورته دی ته سم لاسته خدای دی نه کې که دا زمونږ دلته پښتونخوا کې دا پینډمیک یو ځل خور شو نو زمونږ هیلتھ کیر سیستم او زمونږ چې کوم مشینری دا هغه دومره نه ده چې هغه بیا مونږ د دې مخنیوی وکړو تاسو به په یونین کونسل لیول کور په کور به ګرځئ او خلکو ته به مینت زاری کوئ کنوینس کوئ به هغې ته به وایئ چې دا څومره خطرناک خبره ده او ته چې بهر روزې د کوره او خدای مکه که تا ته یي نو ته ځان ته نه ته ټولې معاشرې ته نقصان رسئ نو تاسو لومړی کار دا دی